نسخه وګوري دا دی یاسر دی ساتلې ده نازک ماما دی او خپل په فارم کې غټ کړی ده او درې نیم لکه روپې ده دی وای خپل غټ کړی ده نو ماشاءالله ډیر زبردست دی ډیر زبردست وجود دی نو کدا چا لګی نو موږ سره رابطه وکړي دا یاسر خان نمبر دی په بارا دی سره کانټیکټ کولی شئ موږ سره هم کولی شئ انشاءالله چې در سره به پکې هر رنګې رعایت کیږي او په خپل فارم کې غټ کړی دی نو ماشاءالله اس قسم کامی پکې نشته ډیر ښایسته خوراک والا دی ورکوي او ډیر میخی دی یاسر څومره میخی در سره ستر څاروي دی په ستر څارو کې داسې ساتلی دی نو ماشاءالله چې ډیر برابر دی ډیر ښایسته څخی دی او تاسو به دا وګورئ نو که برابر یو خوښ هم شو نو بیا تاسو دا بوتلی شئ بالکل نمایشي څخی دی ಪದ ಪದ ನೀ ದ